سيدة عائشة صديقة رضي الله عنها مبارك وي انصارية بيبي راغلا زما دروازه اٹکولا ما تو اید آقا نامدار تبر مبارکا اید حضور علیہ الصلوۃ والسلام زوجی مبارک اید مومنان و مورے ما سلوی خورزی رو جنی اولی دا سو رزی سلوی خورزی می رو جنی اولی دا اید اللہ دا حبیب دربار تراز ما سلام پیش کو ما مالا دروازہ کلو کا مور دا مومنان وی وی ما دا دی زنان سرگو تلی دل اخ کی تروانے وی وی مال زا دروازہ کلو ما دروازہ کلو لا آد زنان دروازی تراغ للا او دا امام الانبیاء خبو مبارکو تکی ناس دلا صلات و سلام پیش گئیں یا اللہ زمونگا صلات و سلام مدینہ منور کی نصیب کا یا اللہ سوکچی مدینی طیبی تلالل دا قائی نامدار روزی تلالل اوزر کی ددغی انصاری محبت نوی مدینی پا مقام پوئی گینا دا زنان مبارک دنن لالل مورد مومنانو فرمائی ویزی شاہ تناس دائیما دا مبارک دا حضوری پاک پو مبارک تناس تا دا آس کی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویزن آگان دا حضور علیہ الصلاة والسلام سنگ مبارک تورنیز دی شما بیاد زنانن الفاظ را اونوتل زنانا سر مبارک لاندے روان دے غیگی تے سر روان دے زور نیز دے شما چی زنانا سوئی اخیری الفاظی صدی ماغو گور نیز دے کو زنانا لگے دا اید اللہ حبیبا در زمان اید اللہ حبیبا سلوی خرز میں رو جنی اولی دا اید اللہ حبیبا غالم چرو جستا پا دیدن بانی ما تک ما عزیزانو مورد مومنانو فرمائی ما تے نغیق چا پے رکڑلا وی زماد دی زنانا سر زما پغی کی پروتے او دیدہ کلمہ وی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد انہ محمد عبدہ و رسول سرگ مبارکی و رغللی دو حضور علیہ السلام مبارک طرف تے داغی روح مبارک روح مبارک رب العالمین یوزے کو حضور علیہ السلام مبارک دوجری نئی جنازہ و آغستہ عزیزانو آغزنانا کورت خلقو روانا کڑی دا کوری دی طرف تا دے داغے دو غسل تے مراغے زنانای مخ قبلی تا اڑائی او دا دی زنانا مخ دا نبی علیہ السلام طرف ترا اوڑی خلقو کی شکر آگے چیا اللہ دا سنگا زنان دا منگے روح قبلی مخ قبلی تا اڑو دا دی مخ دا قبلی نا دی خوارا اوڑی درخواست راگے بی بی عائشی تا رضی اللہ تعالی نا مور دا مومنانو تا اے دا مومنانو مورے پلان کئی زنانا چی ستاغی کی روح وطلے دے ستاغی کی تینا ساتلے دا ستاد غیگی نا داغی روح جنت تا رسی دلے دے منگ داغی مخ قبلی تاڑو داغی مختی خوارا اوڑی مورد مومنان او فرمائن انتظار کوئی دو حضور علیہ السلام پو بی بی باندی خوب غلب راغللا دو بی بی عائشی سرگی پٹے شلے مورد مومنانو حضور علیہ السلام تفریاد گئی اید اللہ حبیبا پلان کئی زنانا انصاریا مخی خلق بلی تاڑی داغی مختا ترا اوڑی حضور علیہ السلام فرمائی زم داغی دیدن پا انتظار ما صداغہ دیدن پہ انتظاریم وی جو کلے قبر کی خدا بے مخد نبی علیہ السلام طرف طرح اختلو دو حضور پاک علیہ السلام ذات اقدس باندے قسم پہ خدے دا غوی دو مرنا بادم دو مرمین دا بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ وی دا اغا بی بی وا چی دو حضور پاک پہ ذات باندے بے روسانا
د حضور پاک په ذات اقدس باندې به روزانه پلاکاو درود شریف لوستلو. نن د درود شریف زنانه جنازه ووتله. څوک چې درود لري وي دا خو پرون مې د ابا هریره رضی الله عنه یو حدیث کتو، هغه سره به یو کڅوړه وه، خلطه به وه، او په هغې کې به یې دا د قجورو اډوکي اچولي وو. بچي به یې کېنول، دا د قجورو اډوکو خلطه به یې کولو کړه، او هر یو بچو به موټې ډکولو، او هغه به یې چې کوم دی بیا پې درود ویلو، هغه کاڼی به یې کېښودو، هغه ګټکې به یې کېښودو، چې هغه به ټول خلاص شو. ابا هریره به دعا وکړه. نن هغه دور دی. زه وایم ګورئ چام مولانا صاحب، زما درخواست دا د دنیا علماو ته، اے علماو خلقو ته دین مکموئ، خلقو ته د محبت دروازې کولو کوي، خاص کر د درود شریف جنازه روانه ده. قسم په خدای مولیان مولیان بیان ته بکینی آیات به اوی د هغې نه بعد به شروع کی درود شریف ویل باندې ځان ورته بد لګیږي. او بعضې خو لا وی وی دا خو د برلینو علامه ده، برلینو علامه ده، د عاشقانو علامه ده. حسین احمد مدنی بریلی و حسین احمد مدنی خو د دیوبند هغه روح و، د دیوبند روح به 110,000 کره د درود شریف لوستلو. زه نه وم، مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب رحمت الله تعالی علیه سره دکان کې ناست وم، د هغې د خولې قول زما د لاسه ټک ورکو. ما ته ویل عشق نشته، که عشق یې دی د حسین احمد مدنی تاریخ به درته زه بیان کوم. مالجی بیان کا زوی گوا دی، مفتی محمد قاسم صاحب گوا دے، داغی دوڑان دے. ما تول مولانا حسین احمد مدنی با روزانہ 110,000 کرے درو شریف لوستلو. ٹولو وی سبحان اللہ، بیامو وی سبحان اللہ. رونو کپ درو شریف باندی ما تا سوک برلے وی زڑم بے برلے ما، اکو سوک ما تا پا محبتی دا اہل بیتو باندی دا شیعو نسبت کئی، نو دا نسبت غلط دے. محبت تا اہل بیتو دا دا ایمان حصہ دا، او درود شریف پا آقا نامدار باندی لوستل دا دا ایمان دا کمال درجہ دا. زمان دا دیو بندین و علماؤ زرنو کی عشق مصطفیو پروتو، چھ بے وفات کی دل دا قبرون برناگان اتللی، کمرونه به خوشبویان روانه وي. نو زما درخواست ده عزیزانو چې ربیع الاول مې شروع شو، شروع ده که شروع نه ده؟ شروع ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود شریف ډېر ډېر وایي، څومره چې در نوس کیږي. او بل خبره درته دا کوم، زمنګا امام الاولیاء د تمام پیرانو د دیوبند پیر حاجی امداد الله مهاجری مکی رحمت الله علیه با په دې میش کې باقاعده خیرات کولو، صدقه به کولا، او فرمایل بھائی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د برکت مونږ ته الله د توحید کلمه را نصیب کړه. نو عزیزانو په بچی باندې خوشحالی دا سبا ملاوٹ دے، پتہ لگی نا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ذات باندې د سیرت جلسی جوړ کئ د حضور. یو خبر ادا عزیزانو، هر هغه بدعات چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او صحابه ورنه د قران کریم د آیتونو ثابت دے، حضور پاک په پیدائش باندې الله رب العالمین د تمام دنیا نظام بدل کو، دا غی په راتلو سره ظهور سره د دنیا نظام بدل شو. نو مو تعالم دا پکار دی چې په داسې خوشحالی باندې مونږ د الله شکریہ ادا کو، بدعات او شرکیات او رسومات بنا کو، اگر محبت بکو چې په کم محبت الله خوشحالی گی. عزیزانو د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د محبت یو خبر در تکوم، بیا به دعا کو ان شاء الله. اگر خبر ادا د عزیزانو مونږ او تاسو مسلمانانو ټول کلمه او چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، د نبی علیہ السلام د برکت مونږ او تاسو ته الله د توحید عقیده را نصیب کړه. ټول الحمدلله، یا بم د بوت عبادت کولو، یا بم د اور کولو، یا بم د کانی کولو، یا بم د ونی کولو. نبی علیہ السلام مبارک راغے، د یو خدای عبادت طریقہ را تو خودلا، د یو خدای په ماغی طریقہ باندې به با ان شاء الله مونږ صحابه برابر کړو. صحابه نه دا لار مونږ ته تعقیب کړو. علماء ائمه اربعه د سلور امامانو مشایخو، او دا سلسلہ را روانه ده. مونږ ته خپل مشایخ رونو ما کال په کال د سیرت النبی جلسه کړی ده، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ولادت با سعادت ټول تاریخ کې سټونه بیانونه پراته دي. هر کال باندې شیخ صاحب رحمت الله علیه براتلو، شیخ صاحب د بدعات دومره خلاف چې دومره دا وسنی مولا نه دي، ځکه چې بدعات بزدي. اره مولا ته وسخم چې دا بدعت ته کې بدعت نه دي، او تی کې او غلطه د سنت او د محبت نوم ورګه. او شیخ صاحب رحمت الله علیه با
چې هغه له به د لوښه د اوبو ورکول او په هغې به دا ګوته ولګېدله. ویل داسې مه کوه، داسې لوښه نیسه، د چا به څرنګه طبیعت وي، چا به څرنګه طبیعت وي. انتہائی شیخ العرب والعجم مولانا حمدالله جان د ډاګۍ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مبارک به فرمایل وایي د امام مالک رحمۃ اللہ علیہ صفات پکې پراته دي، لیکن هغه ما ته قلم دانه دی ولله جلسه مکوه، دا بدعت دی. تاسو ته هم دا خبرې کوم، د حضور پاک علیہ السلام په محبت کې خیراتونه وکئ، صدقات وکئ، دا د محبت علامه ده. دنیا مسافرو ته مهم د نبی علیہ الصلات والسلام په مینه چې په هغې ذات باندې خوشحالي ونیشي، مړه پاړو په چا دې کیږي نه. زه د زوی په خوشحالۍ باندې ګډان الالوم، ما ته چې زوی نن زوی پلار وایي، دا برکت د نبی علیہ السلام دی. پکار دی چې د حضور پاک علیہ السلام خلقوی ناتونه، حضور پاک علیہ السلام په خپله مدح خوشحاله شوی. ان شاء الله کټې مراغې دا واقع هم درته ان شاء الله روانې جمعې ته بیانوم ان شاء الله العزیز.